السلام علیکم ملګرو، زیم بزلدیان. زما د یوټیوب چینل بزلدیان افیشل او زما د فیسبوک پیج ام بزلدیان افیشل. ملګرو یو نغمه مې زما خپل هم ډیره زیاته خوښه ده. یو ملګری راته دا ویلیم دي چې یاره زما په فرمایش او یو نه بلکې ډیرو راته ویلي دي د هغه دپاره دا په پهاړي راک دی پهاړي بلاول ټاټ راک دی د آزاد بم نه زه ریکارډ کوم رباب ورتم ما په بلاول کې ملو کړی دی ستاسو دپاره ډیر په مینه او په محبت سره ریکارډ کوم تاسو یې په ډیر څه باندې منظوره کړې او انشاءالله نور نغمې زما ریکارډ کړي دي اوس په انشاءالله راځي ډېر ښکلې ښکلې نغمې مې ریکارډ کړي دا د آزاد بم نه د دې سرګم دی سا سا رے گا ما پا دا می سا سا نی دا پا ما گا رے سا زبا کی ملگورو یو وڑو کی شان علاب کم اغا پا پاس موشن کے دے تیم دور نشت سلو موشن کے انشاءاللہ تاسو دا پارا بدا بیا پا سلو موشن کم ریکارڈ کم دا نغمہ دا آزاد بم نما تاسو دا سرگم امو غا گو اور اباب ملو ام پا بلا والٹاٹ کے دے پا دے بانا کی او بگاڑی وڑی زینا اغه نغمه د ستاسو د بار ډیر په مینا باندې اول په پاس موشن کې بیا په سلو موشن کې ملګرو دا اترن لاس ور سره ډیر خولې تبلې والے دا اترن لاس ډیر مزه کی آزاد بم نه راک پهاړی ټاټ بلاول ډیر استادان د خپلې ما اوریدلې دي او دا غړي چې دا ادم خانی هغه اکثر دې ته ادم خانی لیکلي ادم خانی هوځه په جنموم نه جست دي خو لګړې استادان ورته دا لیکلي ادم خانی اوس دا ملګرو ما تاسو ته په پاس موشن کې وغوله اوس یې زستاسو د بار په سلو موشن کې غغوم ډیر خپل نغمه دا ډیر مزه کی خدا دا رباب پورت پٹاٹ کے دن نہ ملا ہوا ہے ددے سرگم جدے ملگر ردے نغمے سارے
ملګرو ریدم دی. بلاول دا رباب ټیونینګ هم لازمی دی چې تاسو په بلاول کې رباب ملو کې چې تاسو رباب چې تاسو د کم ټاټ نه رباب غږوي چې په هغه ټاټ کې رباب دن نه ملو وي چې مزه کوي او تاسو له خوند رسي او تاسو ته کم اورېدونکي ناستي چې تغیم تنګیږي نه دا لازمی خبره ده. په رباب کې پہله شرط دا ده چې تاسو په کم راګ یا په کم ټاټ کې رباب غږوي خاص کر په راګ چې ستاسو رباب په هغه کې ملو وي. دا نغمه دا ما په پاس موشن کې هم وغږوله پس لوکې هم په ډېر څه باندې تاسو منظوره کې دا اوس ما رباب ملو کړی دی د آزاد بانک ما دا نغمه وغږوله په پاس موشن کې هم په سلو موشن کې هم اوس د دې ټیونینګ زه تاسو ته سرسری ښیم ارزي دې سره لومبی شاتار ملو دی بیا دا بچی ملو دی سا سره بیا ګوره رې بیا گا تیور گا سره بیا ما سلورم بچی او دې سره خپل شاتارم ملو دی بیا پا پنځم بچی بیا دی تیور دادا شپږم بچی بیا آزاد زیل نی دې سره خپل شاتار ملو دی اووم بچی دې سره ملو دی اتم بچی بیا سا سره بیا نهم بچی بیا دلته تیور رې سره ملو دی بیا تیور گا سره تیور گا سره بیا لسم بچی ملو دی بیا آزاد بم ما یو لسم بچی دو لسم بچی بیا دلته دی سره پا سره ملو دی تیور دا سره اخیری بچی زما راغی دا زما رباب په بلاول ټاټ کې رباب ټیونینګ او راک پہاڑی دا نغمه ما په پاس موشن کې موغه ګولا په سلو موشن کې دی کې ما لاپ امو کو لاپ د دې د پاره لاپ د راک د پہچان د پاره ان شاء الله نور ویډیوګانو کې مونږ به پوره پوره کوشش کوو چې تاسو پوره پوره تاسو ته پته ولګي تاسو ته اندازه وشي
خو د خبرې زما د خبرې مین مقصد دا دی چې تاسو په کم راک کې رباب غږوي یا په کم راک کې څوک غزل وي یا په کم راک کې څوک نغمه غږي د هغې دپاره ټیونینګ لازمي دی ځکه چې زما رباب په بیروي کې ملوي زه د پاړۍ نه رباب غږوم نو د هغې هغه خوند هم ني نه د هغې هغه مزه وي نه هغه راګ لګي هغه راګ رچو نه جوړېږي د راګ نو دا لازمي خبره ده چې د راګ نه پهله د رباب ټیونینګ دی او ټیونینګ ډېر لازمي دی دا انشاءالله نور ویډیوګانو کې به هم پوره پوره کوشش کوو چې تاسو له پوره پوره پوهه درکړو د رباب په ټیونینګ باندې تاسو هم لګیا اوسئ خپل محنت جاری ساتئ موږ به هم خپل محنت جاري ساتو ستاسو دپاره به انشاءالله ټیم وباسو ستاسو دپاره به پوره وخت تاسو له درکړو والسلام.